دا انډیام خیره سره وحلی اوس دا نیوزیلند هم سه وحلو فرانس پوتی دی او غټلو کې دی بس مو هو دیو چې ان شاء الله ورلد کپ موږ پاکستان ان شاء الله انډیا موږ سره چیرته والای شي انډیا وا انډیا انډیا موږ سره نشي والای نیوزیلند میچ دی نیوزیلند ای نیوزیلند ابل اورز ونه تخت پاکستان پاکستان بسم الله الرحمن الرحیم د نیوزیلند او پاکستان میچ شروع دا مرګری شوکیس باندې ځان ته موبایل یې خای دوسر ممکنو میچ هم کسو او ډېر ښه میچ شروع دوسر مونږ خبرې کوو چې میچ بارا کې څه وي مونږ سره اوسئ بس مو خو نور کې څه نه وي خو ماشاءالله ګورو یو ښه ښکلی په هغه باندې روان دی ترتیب باندې خو دا انډیا هم خیره سره وهلی اوس دا نیوزیلند هم سه وهلو څنګه میچ وشو نیوزیلند او پاکستان یاره ډېر ښه میچ وشو مونږ خو چې وي تا کتل ډېر خوندې وکړو مونږ ته خوند وختو دا شونتے چې روان میچونو کېم دا شونتے کارکردګي کوي نو ان شاء الله چې ورلد کپ دی پاکستان دی کم نه تا فیورټ پلیئر دی پکې فیورټ پلیئر خو مو پکې رضوان دی او بابر اعظم هم پکې خکل کوي او رضوان مو فیورټ دی بس دا وکړو چې ان شاء الله ورلد کپ مو ګټو کړی شي ان شاء الله دا وو مو پکې سره شي پاکستان به شي برې دا څه وي بس مو هو دی چې ان شاء الله ورلد کپ مو پاکستان ان شاء الله څنګه میچ وشو ډېر زبردست میچ شو ډېر سخت میچ شو پاکستان سره ډېر آسان کړو وی ګټلو ان شاء الله وی ګټلو مبارک شه ټولو او جهان مانو ته مبارک السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چلے وروره برابر یې میچ څومره رنز پاتې ولا چې بس 3 اور 9 رنز پاتې ډېر خولي رنز راوون دي څه وی میچ بارا کې زور خیر باندې تیر کو ولا چې ډېر خوان کوي بس انډیا مو مل انډیا مو ولا نیوزیلند ان شاء الله دومره رنز نه پاتې مالک ولارد دی اسی پلارد انډیا موږ سره چیرته والای شي انډیا وا انډیا انډیا موږ سره نشي والای نیوزیلند میچ دی نیوزیلند ای نیوزیلند ابل اورز ونه تخته مو پښتانه سکیورټي اوس وې ته خاله موږ سکیورټي دا اے دا سکیورټي دا ارڅ دا غي پوښ وکړه واغه غو پوی چې دا پښتانه دی موږ سره نشو والای خو بیا میچ لار درمې نه شرمېږي څو ګرځي میچ دا نیوزیلند والا کم ځای لار پا غلا دا خو په دوبه کې شروع راځي کنه اے بس په هر چرته شروع یا خو لکه پاکستان سره لګ ریکارډ کوي مړه ز مو خو چې تا نه کړه خو بس کس وې شو کې پاره کې شو شو کې وې ګنا چې چاو کټلو چاو بیل نه بس چې خو شو چې پاکستان و غټلو بیا خوشاله ګم دازې مزه کوي یا تجبازي اے دازې والا چې بل او رزم وکړي انډیا نه چې و غټلو ډېر پانی کړه و وکړه تاسو وی اوپننګ یو غټلو او انډیا نه یو غټلو ډېر بلې ایتي چې کم مې چورې دا بارا کې سوي بس داري نه اورانس پوتی دي او غټلو کې دی تمره خوشاله ډېر زیات خوشاله یو ته تاسو بزی وکړه بس اوسې کوو کنه چې مې چوګې پاکستان پاکستان